سلام. د مهاجرینو او کډوالو چارو د دفتر د رئیس په توګه او د دې نور د ښار او ولایت په استازیتوب موږ ستاسو کورنیو او ملګرو ته د دې نور د ټولنې د نوغړو په توګه ښه راغلاست وایو. موږ هیله کوو چې تاسو لاندې معلومات زموږ له ادارو سره د نښلېدو لپاره د یوې ګټورې سرچینې او لارښود په توګه ومومئ. ستاسو له وخت څخه مننه او دې نور ته یو ځل بیا ښه راغلاست. له 19 کویټ څخه وړاندې عمومي مرسته دا هغه څه دي چې ورته ویل کېده. اوس موږ یو بل عنوان د بیړنۍ مرسته اضافه کړی دی. تاسو لیدلی شئ چې په دې کې ډېر شیان شامل دي. کورنیو لپاره بیړنۍ سرپناه، د کرایې مرسته، سپما ایستل او د ګروۍ مرسته، د مړي ښخولو مرسته، د کورنۍ بیا یوځای کېدل او د خوړو او درملو سندونه. زموږ معلومات دلته دي. زه به نن ډېرې سرچینې مرور وکړم. زه غواړم روښانه کړم چې کله چې تاسو زموږ شمیرې ته ټلیفون وکړئ نو هلته د ګڼ شمېر ژبو ژباړې او ګڼ شمېر ژبې شتون لري. که چیرې تاسو په کومې بلې ژبې کې خبرو کولو سره ډېر راحت احساس کوئ او غواړئ چې دا معلومات په خپلې مورنۍ ژبه کې ترلاسه کړئ، موږ دغه چوپړتیاوې په خپلې شمیرې کې لرو. ما غوښتل چې ځینې هغه امتیازونه په نښه کړم چې تاسو ورته په انلاین بڼې درخواست کولی شئ. ځینو امتیازونو ته درخواست کول لکه د سنپ پروګرام له لارې د خوړو مرسته. موږ همداراز له خپل ټانف او د کلوراډو د کار پروګرام سره کورنیو لپاره د نغدو پیسو مرسته لرو. زموږ طبي امتیازونه د لویانو او ماشومانو لپاره دي. موږ CCAP لرو چې د ماشومانو د پاملرنې د مرستې پروګرام دی. موږ لیپ لرو چې له برېښنا او ګاز څخه زموږ د ګټې اخیستنې مرسته ده. موږ د خپلې عمومي مرستې د چوپړتیاو له لارې د کرایې او ایستلو مرسته لرو. که چیرې تاسو خپل کوم عزیز له لاسه ورکړی وي، موږ تاسو لپاره د خپلې عمومي مرستې د چوپړتیاو له لارې د مړي ښخولو مرسته لرو. موږ همداراز د مالیاتو د معافي یا د ملکیت د مالیاتو پروګرامونه لرو. دغه ټولې چوپړتیاوې په انلاین ډول سره زموږ په ویب سایټ کې چې ما یې مخکې یادونه وکړه د لاسرسي وړ دي. د دې سربیره که چیرې تاسو له بشري چوپړتیاو سره له وړاندې څخه کومه قضیه لرئ او تاسو د خپل ادرس او سمحاله کولو ته اړتیا لرئ، اسناد وسپارئ یا هر ډول بدلون په اړه راپور ورکړئ. تاسو دغه ټول کارونه زموږ د انلاین چوپړتیاو له لارې ترسره کولی شئ چې زموږ شمیرې سره اړیکه ونیسئ او په دې ډول سره هم موږ له تاسو سره مرسته کولی شو. موږ پوهیږو چې هر کس انلاین چوپړتیاو یا انټرنیټ ته لاسرسی نه لري. موږ پوهیږو چې خلک ښایي حرکتي ستونزې ولري یا ستاسو په کورونو کې بند پاتې وي. که چیرې تاسو کوویډ لرئ او په قرنطین کې یاست او یا د کوم دلیل له امله نشئ کولی چې خپل کور پرېږدئ، نو موږ د اسنادو چلولو د چوپړتیاو پروګرام پیل کړی دی، کوم چې ستاسو کور ته اسناد او درخواست راوړي. په سکرین باندې موجوده شمیره هغه شمیره ده چې تاسو به ورسره په خپلې دروازې کې د اسنادو ترلاسه کولو په اړیکه کې شئ. 7209441520 هغه شمیره ده چې تاسو به ورته په خپلې دروازې کې د اسنادو د ترلاسه کولو لپاره ټلیفون وکړئ. نو که چیرې تاسو یا ستاسو د کورنۍ غړی یا تاسو پوهیږئ چې یو ګاونډی مو په خپل کور کې بند پاتې دی، مهرباني وکړئ زموږ شمیرې ته ټلیفون وکړئ او زموږ یو کارکوونکی به دا حق ستاسو کور ته ورسوي. زموږ په ټولو موقعیتونو کې کاغذي غوښتنلیکونه یا د سپارلو خوندي صندوقونه موجود دي. موږ 3 موقعیتونه لرو. زموږ اصلي ودانۍ په 1200 فدرالي بولیوارډ کې ده. موږ د ګلوب ویلی ایلرس یا سوانسي په ګاونډیتوب کې په سټیل سټریټ 3815 یو ختیځ دفتر هم لرو.
او موږ همداراز داسې یو دفتر لرو چې په پیوریا سټریټ 4-6-8-5 کې د ګرین ویلي او مونټبیلو ټوله ساحه تر پوښښ لاندې راولي. دا د اسنادو سپارلو خوندي صندوقونه دي، نو تاسو کولی شئ چې خپل غوښتنلیکونه په هغو کې واچوئ. کله چې تاسو 911 ته ټلیفون وکړئ، هغه معمولی پوښتنې چې مونږ یې پوښتو، ستاسو د بیړني حالت پته کومه ده؟ چې دا ډیره مهمه او لومړنۍ پوښتنه ده چې مونږ یې پوښتنه کوو. مونږ نشو کولای چې داسې ادرس ته مرسته ولیږو چې مونږ یې نه لرو، یا دا چې تاسو پرې پوه نشئ. تاسو مونږ ته د پیښې په اړه ټول هغه څه ویلی شئ کوم چې پیښیږي، مګر که چیرې تاسو په ادرس نشئ، دا به مونږ لپاره ډیره ستونزمنه وي چې تاسو ته مرسته در ولیږو. نو مهرباني وکړئ، هڅه وکړئ تر څو پوه شئ چې تاسو چیرې یاست، او یا مونږ ته د کوڅو د څلور لارو په اړه معلومات راکړئ، یا تاسو د هغو نښو د کارولو چې له تاسو سره نږدې دي له مونږ سره مرسته کولی شئ تر څو مونږ تاسو پیدا کړو. زمونږ اپریټران په لوړه کچه روزل شوي او د ښار دننه جغرافیوي متخصصین دي. مونږ پوښتنه کوو چې پیښه کله رامنځته شوې ده. مونږ غواړو پوه شو چې دغه پیښه 2 دقیقې او که 2 ورځې وړاندې پیښه شوې ده، ځکه چې دا د پولیس ځواب اغیزمن کوي. مونږ به تل د افسرانو او همداراز طبي مرسته کوونکو او د ډنور د اور وژونکو د خوندیتوب لپاره وپوښتو چې آیا په دغه پیښه کې اسلحه کارول شوې ده، ځکه چې هغوی د خپلو ځانونو د ژغورلو لپاره کومه لاره نه لري. مونږ غواړو ډاډمن شو چې مونږ ټول ځواب ورکوونکي خوندي ساتو. مونږ به پوښتنه وکړو چې آیا کوم کس مخدره توکي څښي یا کاروي. دا مهمه ده ځکه چې که چیرې کوم څوک تر اغیزې لاندې وي، هغوی ښایي خپلو ځانونو لپاره د ښو پرېکړو کولو وړتیا ونه لري. همداراز مونږ د ځواب ورکوونکو خوندیتوب په پام کې نیسو. مونږ به پوښتنه وکړو چې آیا څوک ټپي شوی دی. که چیرې کوم څوک په یوې کوچنۍ ترافیکي پیښې کې ټپي شوی وي چې تاسو په ناڅاپي ډول سره یو څوک په موټر ووهئ، مونږ به له ټپي کېدو څخه پرته ترافیکي پیښې په توګه غبرګون څرګند کړو. مګر که تاسو ووایئ چې جراحت رامنځته شوی ده، مونږ به د دې لپاره اضافي کسان راولیږو تر څو مرسته وکړي. مونږ به د مشکوکو معلوماتو په اړه پوښتنه وکړو. ښایي ګڼ شمېر پوښتنې شتون ولري، مګر مونږ به یې په چټکۍ سره وپوښتو او تاسو به یې په چټکۍ سره ځواب کړئ. مونږ اړتیا لرو تر څو پوه شو چې مشکوک کسان څنګه بریښي، تاسو له کومې شمېرې څخه ټلیفون کړی، تر څو مونږ تاسو ته بیرته ټلیفون وکړی شو. که تاسو د پیښې قرباني یاست او که شاهد، که چیرې تاسو د هغه پیښې په اړه چې تاسو یې په اړه ټلیفون کړی کوم ډول تعقیب ته اړتیا لرئ، او یا که چیرې تاسو له افسرانو اړیکه نیول غواړئ. ډیر خلک پوښتنه کوي آیا زه باید له افسرانو سره خبرې وکړم؟ نه، تاسو اړتیا نه لرئ. که چیرې تاسو غواړئ تاسو کولی شئ، یا که چیرې تاسو د یو جرم شاهد یاست او اړتیا لرئ تر څو افسرانو ته معلومات ورکړئ، مګر اړ نه یاست تر څو پولیسو سره خبرې وکړئ، هغه که حضوري خبرې وي او که د ټلیفون له لارې وي. همداراز تاسو کولی شئ غوښتنه وکړئ چې هغوی تاسو ته یوازې ټلیفون وکړي او ستاسو کور ته ځان څرګند نه کړي. مونږ پوهیږو چې ستاسو په کور کې د پولیسو څرګندېدل په ځانګړې توګه کله چې تاسو له خپل ګاونډي سره ستونزه ولرئ یوه ستونزه کېدلی شي. مونږ پوهیږو که چیرې تاسو نه غواړئ چې افسران دې له تاسو سره اړیکه ونیسي.
911 لپاره ځینې اکثرا پوښتل شوي پوښتنې. د 911 ځواب ورکول به څومره وخت ونیسي؟ موږ نه پوهیږو. دا په ورځ او د ورځې په وخت پورې اړه لري. ځینې وختونه چې مصروف وخت وي، یوې پیښې ته ځواب ویل ښایي ډېر وخت ونیسي. موږ هیڅکله هم افسرانو ته د رسېدو اټکل شوي وخت نه وایو، ځکه چې موږ نه پوهیږو هغوی به هلته په څومره وخت کې راورسیږي. د 911 اړیکو ته د ژوند او ملکیت پر بنسټ لومړیتوب ورکول کیږي. که چیرې د ژوند او ملکیت خطر شتون ولري، نو افسران نوموړو اړیکو ته ژر رسیدګي کوي. که چیرې تاسو د یو داسې بایسکل په اړه اړیکه نیولې وي چې څو اونۍ وړاندې غلا شوی وي، هلته به د افسرانو راتګ ډېر وخت ونیسي، ځکه چې دا د ژوند ګواښ نه دی. که چیرې زه په تصادفي ډول سره 911 ته ټلیفون وکړم، نو څه؟ هیڅ خبره نشته. په لیکه کې پاتې شئ او اپریټر ته ووایاست چې دا یوه تېروتنه وه. که چیرې ستاسو ماشومان 911 ته ټلیفون وکړي، په لیکه کې پاتې شئ او اپریټر ته ووایاست چې دا یوه تېروتنه وه. که چیرې تاسو له اپریټر سره له خبرو کولو څخه پرته اړیکه پرې کړئ، هغوی به تاسو سره بیا اړیکه کې شي او ډاډ به ترلاسه کړي چې هر څه سم دي. ځینې وختونه داسې خلک 911 ته ټلیفون کوي چې اصلا خبرې نشي کولای، مګر یو بیړني حالت شتون لري. نو هغوی غواړي ډاډ ترلاسه کړي چې تاسو یو له هغه کسانو څخه نه یاست چې له دغه ډول شرایطو سره مخ یاست. په پای کې پوښتنې: که چیرې تاسو 911 سره په اړیکه کې کیږئ، تاسو کولی شئ چې 911 ډایل کړئ یا حتی موږ ته پیغام واستوئ. موږ اړیکې ته ترجیح ورکوو ځکه چې دا چټکه ده او موږ تاسو ته ژر رسیدلی شو او موږ هم افسرانو ته ژر معلومات ورکولی شو. د غیر بیړني حالت شمیره دغه ده: 7209132000. که چیرې داسې کومه موضوع وي چې په اړه یې تاسو مرستې ته اړتیا لرئ او هغه څو اونۍ وړاندې پیښه شوې وي، تاسو له موږ سره د غیر بیړني حالت په دغه شمیرې په اړیکه کې کیدلی شئ. ډېر خلک د بیړني حالت په اړه مختلف تعریفونه او پوهه لري. که چیرې تاسو فکر کوئ چې دا یو ژر پیښیدونکی ګواښ دی، نو بیا 911 سره په اړیکه کې کیدای شئ. مګر که نه وي، بیا د غیر بیړني حالت له شمیرې سره په اړیکه کې شئ. همداراز موږ د کڼو یا د اورېدو د اختلال لرونکو کسانو لپاره هم یوه شمیره لرو. که چیرې تاسو د کوم دلیل له امله په ټلیفون خبرې نشئ کولی، تاسو کولی شئ چې نوموړې شمیرې وکاروئ. دا شمیرې د 911 بدیل شمیرې نه دي. ګڼ شمېر دلایل شته دی چې تاسو باید ولې د پولیس له وړاندیز سره مخ شئ. لاندې موارد د یو پولیس افسر له وړاندیز سره د خوندي مخامخ کېدو د څرنګوالي په اړه یوازې یو څو لارښوونې دي. که چیرې تاسو د سړک په څنډه کې موټر چلوئ، تاسو باید 3 څیزونه ولرئ. اول، د موټر د چلولو با اعتباره جواز. دویم، بیمه. دریم، د نقلیه واسطې راجستر. تاسو لپاره مهمه ده ترڅو په دغه معلوماتو پوه شئ، څنګه چې دا د ایالت په هر ځای کې اړین دي، نه یوازې په ډینور کې. که چیرې تاسو په څنډه کېږئ، تنفس وکړئ او خفه کېږئ مه. هر څوک خفه کېږي، هیڅ خبره نشته. د خپل لارښود څراغ په کارولو سره د سړک ښي لوري ته حرکت وکړئ. دا به افسرانو ته خبر ورکړي چې تاسو هغوی ته ودرېږئ. خپلې ښیښې ښکته کړئ. که چیرې ستاسو ښیښې ډېرې تاریکه وي، موږ د خلکو لخوا د ښیښو ښکته کول تل ستایو. په نقلیه واسطې کې پاتې شئ او خپل لاسونه په اشترنګ کېږدئ. دا به له افسرانو سره مرسته وکړي. تر کومې چې له تاسو څخه غوښتنه نه وي شوې، خپل هیڅ ډول اسناد مه ښکاره کوئ.
کله چې افسران تاسو ته نږدې شي هغوی به له تاسو څخه پوښتنه وکړي. تاسو له هغوی څخه هر څومره پوښتنې چې تاسو غوښتي وي پوښتلی شئ ترڅو تاسو د راحتۍ احساس وکړئ. کله چې له تاسو څخه وغوښتل شي تاسو افسرانو ته نوموړی 3 اسناد ښودلی شئ. تر کومې چې له تاسو څخه اسناد نه وي غوښتل شوي هغوی ته اسناد مه ښکاره کوئ او تر هغې مه ځئ تر کومې چې افسرانو تاسو ته د تللو اجازه نه وي درکړې. که چیرې افسر له تاسو څخه وغواړي چې له نقلیې واسطې څخه ښکته شئ دا ښایي د دې لپاره وي چې تاسو شاوخوا ډیر حرکت کوئ یا هغوی په غوسه وي. دا کوم بد څیز نه دی. کله چې تاسو له نقلیه واسطې څخه بهر یاست کوښښ وکړئ چې خپل بازوګان او لاسونه د لیدو وړ وساتئ. خپل لاسونه په جیب کې مه ږدئ. هره پوښتنه چې هغوی له تاسو څخه کوي په صادقانه توګه جواب ورکړئ او افسر ته درواغ مه وایاست. په هر ځای کې چې یاست همالته ودرېږئ تر څو افسر خپلې پوښتنې بشپړ کړي. تاسو ښایي ولاړ شئ مګر دا چې افسر ستاسو د توقیف لپاره یو دلیل ولري. کوښښ وکړئ چې تل له ځان سره د هویت کارت ولرئ تر څو تاسو د هویت د تېروتنې مخنیوی وکړئ. موږ معمولاً له دې ډول حالاتو سره نه مخ کیږو مګر که چیرې تاسو اندېښمن یاست چې له کوم کس سره چې تاسو خبرې کوئ هغه په حقیقت کې اصلي پولیس نه دی نو ژر تر ژره 911 ته ټلیفون وکړئ او په دې اړه راپور ورکړئ. که چیرې تاسو له موټر څخه ښکته کېدلو کې ښه احساس نه کوئ تاسو کولی شئ چې 911 ته ټلیفون وکړئ تر څو ډاډمن شئ چې له کوم کس سره چې تاسو خبرې کوئ هغه یو رښتینی پولیس افسر دی. که چیرې تاسو ته کوم جلب در نه کړل شو افسر باید تاسو ته خپل سوداګریز کارت درکړي تر څو تاسو پوه شئ چې تاسو له چا سره خبرې کړي دي. که چیرې تاسو فکر کوئ چې تاسو سره ناسم چالان شوی دی او یا تاسو کومه پوښتنه لرئ د کارت په شا کې یو شمیره ده چې تاسو کولی شئ ورسره اړیکه ونیسئ او پوښتنې وپوښتئ یا رسمي شکایت درج کړئ. که چیرې هغه مرسته کوونکی افسر وي تاسو حتی کولی شئ هغه ته ووایاست چې تاسو یو مرستندویه افسر یاست. هغوی هم د دې کارت ستاینه کوي. پولیس سره باید کله اړیکه ټینګه شي. موږ په دې اړه مخکې هم لږې خبرې وکړې مګر که چیرې تاسو نه پوهیږئ چې آیا تاسو بیړني حالات لرئ او که نه تاسو کولی شئ چې د غیر بیړني حالات شمیرې 720913 پر ځای تل له 911 شمیرې سره اړیکه ونیسئ. اپریټر به له تاسو سره مرسته وکړي چې آیا دا یو بیړنی حالات دی او که نه. پولیس ته د ټلیفون کولو د وخت په اړه ساده لارښوونې. که چیرې د یو کس خوندیتوب په خطر کې وي یا یو جرم همدا اوس ترسره کیږي 911 شمیرې سره په اړیکه کې شئ. که چیرې یو کس یو کور ته اوړي له یو خالی کاروبار ځای یا کور څخه موټر کې وسایل باروي یا تاسو یو کس ګورئ چې د یو داسې موټر یا کور دروازې یا قلفونه ګوري چې د هغه نه وي 911 شمیرې سره په اړیکه کې شئ. کله چې تاسو 911 سره په اړیکه کې شئ تاسو هغوی ته وایئ چې تاسو ته شکمن ښکاري څه ترسره کیږي چې تاسو یې اړ باستلي تر څو 911 سره په اړیکه کې شئ. د بیلګې په توګه که چیرې تاسو ووایاست زما په ګاونډ کې یو څوک قدم وهي او هغه مشکوک ښکاري موږ له تاسو څخه پوښتنه کوو چې تاسو ته څه مشکوک ښکاري. آیا هغوی موټرونه یا کورونه ګوري؟ آیا هغوی د کورونو دروازې ګوري؟ تاسو ته څه غیر عادي ښکاري؟ آیا تاسو د ډزو غږونه اورئ؟ الارمونه اورئ؟ د سپیانو غپاري اورئ او که د ښیښو ماتېدل اورئ؟ تاسو به اپریټرانو ته دغه ټول ووایاست ځکه چې کله چې پولیس هلته ورسیږي او هر څومره ډیر معلومات چې ولري په هماغه اندازه به له تاسو سره ښه مرسته وکړی شي. که چیرې تاسو یو پرېښودل شوی یا مشکوک موټر وګورئ چې له ګل څراغونو سره شاوخوا ورو حرکت کوي دا ټول هغه څیزونه دي چې موږ یې په اړه له تاسو سره مرسته کولی شو. موږ پوهیږو چې تاسو ځینې وختونه خفه کیږئ او نه غواړئ
چې ستاسو ګاونډیان پوه شي چې تاسو 911 شمیرې سره اړیکه نیولې ده. تاسو تل کولی شئ چې له 911 سره اړیکه ونیسئ او هویت مو پټ وساتئ. اپریټر ته اجازه ورکړئ تر څو پوه شي چې تاسو د یو څه په اړه راپور ورکوئ، مګر تاسو غواړئ چې ستاسو هویت پټ پاتې شي تر څو د هر ډول ستونزې مخنیوی وکړئ. که چیرې تاسو خبر نه یاست، ډنور 311 د ښار د ټولو چوپړتیاو مرکزي سیمه ده. د هغوی د پیرودونکو د چوپړتیاو د اړیکو څانګه د سهار له 9 د ماښام تر 9 پورې له دوشنبې څخه تر جمعې ورځې پورې پرانیستی وي. مګر اوس تاسو کولی شئ چې هغو ته د پاکټ POCKETGOV.com له لارې په ورځ کې 24 ساعته او په اونۍ کې 7 ورځې لاسرسي ولرئ. له 2006 کال راهیسې 311 له اوسیدونکو او لیدونکو سره د ښاري چوپړتیاو، شکایتونو او معلوماتو ترلاسه کولو په برخه کې مرسته کوي. اوس موږ له 33 مختلفو ادارو سره کار کوو تر څو له تاسو سره د هغه څه په پیدا کولو کې مرسته وکړو چې تاسو یې په لټه کې یاست. ستاسو د هوساینې لپاره موږ POCKETGOV.com یعنی pocketgov.com وړاندیز کوو، چیرې چې تاسو د DMV د انتظار وخت پیدا کولی شئ، د ښار بیلونه ادا کولی شئ، د سړک د چارو د جارو کولو په وخت په خبرتیا کې نوملیکنه وکړئ او داسې نور. نو که چیرې تاسو د کثافاتو د چوپړتیاو قانون څخه د سرغړونې یا د پارکینګ پلي کولو په اړه کومه پوښتنه لرئ، نو د ډنور 311 او POCKETGOV.com له تاسو سره د ډنور ښاري چوپړتیاو په پلټلو کې مرسته کوي. دا چې تاسو په ټلیفون خبرې نشئ کولی، نو POCKETGOV.com د 311 شمیرې د ژوندۍ بڼې چټ د نوو چوپړتیاو په واسطه ستاسو ژغورنې ته راځي، چیرې چې تاسو د ښاري چوپړتیاو په اړه معلومات ترلاسه کوئ او له یو ریښتوني شخص سره چټ کولی شئ. د ژوندۍ چټ پیدا کولو لپاره په خپل ټلیفون، ټابلیټ یا کمپیوټر کې له POCKETGOV.com یا com څخه لیدنه وکړئ. که چیرې د سکرین په ښکته ښي خوا کې نیلي تڼۍ راڅرګند شي، نو له تاسو سره د چټ کولو لپاره یو کس د لاسرسي وړ دی. دلته تاسو کولی شئ پوښتنې وکړئ او خپل شکایتونه درج کړئ، لکه څنګه چې تاسو د ټلیفون له لارې ترسره کوئ. حتی د یو فایل د اپلوډ کولو ځانګړنه هم دلته شته ده. که چیرې تاسو د یو پوښتنې انځور اخیستی وي یا غواړئ چې یو کس ستاسو سند چې ستاسو یې په اړه پوښتنه لرئ وګورئ، که چیرې تاسو 311 ته څو ساعته وروسته لاسرسي پیدا کړئ یا که چیرې څوک شتون ونه لري، تاسو تل یوه قضیه د ستونزې راپور تڼۍ کېکاږئ. ډنور 311 او POCKETGOV.com له تاسو سره د ښاري چوپړتیاو په پلټلو کې مرسته کوي.